السلام علیکم زه فواد بچا نننه لیب چې کوم دی هغه د پریویس لیب بشان دی تقریبا نو که خیال وکړو لاست ویک کې منګه لاست لیب کې منګه فوکس کړو په ان میپ باندې زن میپ باندې او په ماس سکین باندې وس چې کوم دی موږ به دلته فوکس کوو په اچ پینګ باندې څوک د هپینګ وي او څوک د اچ پینګ وته وي or hping وته څوک وي whatever څنګه پروناونس کیږي زم کار نشتی خدا زمونږه ریکانسنس یو بل ټیکنیک دی کله چې هم ارګنایزیشن انسټال کی فایروال د انسټال کی یا د سکیورټي دی انسټال کی او راولي دا سکیورټي خپل ارګنایزیشن ته نو دا غیر لپاره ټیسټینګ چې هغه ډیر زیات لازمي چې وي ګوري چې دا شی چې د صحیح کار کوي او کنه کوي ځکه چې اوس ته په $1000 او $1 million ورکې او روپیا ورکې او فایروال صحیح کار نه کوي فایروال خدا مطلب دی چې یار سنمون ټرافیک چې دی هغه فلټر کی انټرنل پورټس چې کوم دی هغه ټول بلاک کی دا غیر ذمہواری والی مطلب دی چې یو کول ته ګارد غونډه کی یو ګارد باډي ګارد یا ګارد چې دی هغه ته هایر کې باډي ګارد ته هایر کې نه باډي ګارد بیا چې دی هغه سحر سکه کنه د کور چوکیدار شي نو چې هغه نه کسانه کوي او په ځای باندې پروت یو ته په مخ هر څه باندې را باندې کولاوي دا غي چوکیدار مطلب څه شو خو یوزلیس شو نو دا شانتی دا چوکیدار چې کوم دی دا بوس منګه ټیسټ کوو وس پیس کار کوم بل ایچ پینګ استعمالو په دې په تر باندې موږ یو قسم پاکیج دی هغه جنریټ کوو او بیا به موږ انالایز کوو موږ به دالي ګو د ټي سی پی پروتوکول په تر باندې او تاسو بیا ونی په اخر کې بیا موږ د فایروال باندې دا یو کوډ ورولو سکرپټ چې هغه فایروال چې دی هغه پاکیج موږ ته راوباسي او کنو نو دا زموږ سره د انټرنیټ کنټرول میسج پروتوکول ICMP زموږ سره دا بل چې کوم دی د TCP Transmission Control Protocol په دې باره کې تخپل سټډي وکړئ وای ګورئ موږ په نتورکینګ کلاس کې موږ د دې باندې بحث کړی دی دې ته واپس نشو راتلی چې نور موږ بحث کوو دلته خو انیوی زموږ سره ټرمینل زموږ سره دلته چې دی کولاو شو په ټرمینل کې موږ د ټول نه مخکې کار کوو چې موږ به hping زموږ سره دلته به دې کال لینکس کې شته دی دا was زموږ سره لوکل کوم آی پی اډرس چې دا موږ ګور دلته لیب والا نه دی هغه شان دی ګور دا اوس موږ ته پته ولګېږي چې دی ریپلای کوي ښه باقاعده نه موږ هېڅ کار وکړو موږ کنټرول شو ځکه چې موږ ته پته ولګېده چې ریپلای پینګینګ کوي بای نو زموږ سره ضابطه چې ټارګېټ چې کوم دی زموږ سره ټارګېټ آی پی اډرس چې کوم دی هغه باقاعده ریپلای چې دی نه هغه کوي نو موږ اوس ولیکو چې hping 3 دا چې کوډ ورکوم دا سکرپټ ساري کوډ نو دا سکرپټ هم آنلاین سرچ او ایگزیکټ سکرپټ چې کوم دی دا په انټرنیټ باندې سرچ کوي ګوګل کې هغه بل تاسو له دې ون ایکسپلینیشن چې هغه هم درکې نو اوس موږ دلته ګور زموږ سره پاکیټ چې دی لاس نشو موږ 3 پاکیټ چې دی هغه ریسیو کړو موږ ټرانسمیټ کړو او ریسیو کړو ایچ پینګ په تر باندې موږ یو پاکیټ راغو هغه ټارګېټډ ماشین ته نو موږ پاکیج چې کوم دی هغه سکسسفول شي دی هغه ریسیو شو ها لاس نشو په منځ کې لاس نشو دا اوس موږ بغیر د فایروال نه لګي فایروال موږ نه ټچ کوو سره په دې وخت کې فایروال موږ ورسره ټچ کوو او بیا وګورئ پاکیج چې دی به نه راځي موږ ته ځکه چې فایروال چې دی هغه خو به سکیورټي په تر باندې هغه بندي دا هیکر چې کم دی نه هغه باقاعده راشي هغه نتورک چې کم دی هغه ټول سکین کوي هغه ارګنایزیشن نتورک چې هغه وګوري چې په دې کې څه نمونه ویکنس دي هغه ویکنس چې کم دی هغه راوباسي او بیا انفلټریټ کوي بیا نتورکینګ د کمپنۍ نتورک ته
access وکي ټول انفارمیشن چې کوم دی اگر او بس یا غیر د سی malicious شي کنه سوشل انجینیرینګ په ترو نه کی ټایپ دی هغه پورول یا په ډیډاس ورولې دي سي ګوري پورټونه چې کوي یا رپورټس موږ سره چې نوز بدی دویمي منګه دایو سکرپټ ورول او بیا هم زموږ سره پاکیټ چې کوم دی هغه لاس نشو زموږ سره 5 پاکیټ چې دی ریسیو شو او 5 ټرانسمیټ شو that's good اوس موږ هغه شانتي لګیو موږ پاکیټ په مخه باندې کوو اوس موږ یې کار کوو چې موږ په پورټ سکینینګ کوو ها موږ به پرفارم کوم پورټ سکینینګ موږ بولی کوو TCP DUM you know what see wait a minute بس کارو کنه وکولا کوم نو نه وکولا کوم ته بولی کوم TCP DUMP in eto nope 0 there دې زموږ سره چې دې دلته موږ ورته کیدو was that TCP port scan چې کوم دی بس خبره غیده په بیک گراوند باندې رن کیږي اوس په کارو کوم ولته hping book was التبا information راشي ها ځکه چې تاسو موږ packet send کوو چې packet ته ورول بل شو P minus P 480 د باندې به دا ورولو 480 چې دی هغه انټرنیټ والا دی سیدم سیکیور فورټ نه دی موږ سیکیور نه ایسم په دې وخت کې خیر هغه کله چې هیکر یا په چا باندې ټارګټ کوي نو هغه باقاعده سیکیور لګوي سیماله موږ سره دا شو خیال دی وکړه تاسو ګورئ دی رالو موږ سره چې دلته سینکیږي هم او موږ سره دلته ریسیټ هم شو اوکې پورټ زموږ سره مطلب دی چې یعنی موږ سره یو چې دی لاړو بل چې دی هغه راغی ریسیو 0 لاست ها that's very good synchronization دا اس چې دی د synchronization لګي ها TCP چې نه هغه سینک وکي بیا acknowledge شي او هغه شي دلته هر شي کوم نه ریسیټ کوي سکار په کوم موږ وس بل نه بولو hping 3 Yep, شاندي منغراني لو مثلا 0 packet last that's very good بس أنا مثلا جدا وكنا وهذا يو شاندي مولو لا سرل دايش بس إيشار جدا أي بيرشوا شاندي سينكي ريسيو كي that's good packet منغا generate كو packet جدا أغا خباقي دلتا ريسيو كي دلتا مش كارو سوكو سکارو کو اوس په مونږ دلته لپاس کا خیال کړو مونږ دلته 480 وکړو نه راځي 4 چینج کوس ها بل 4 باندې هغه کو Reconnaissance is one of the biggest thing by the way Reconnaissance چې تاسو نه نو تو هیکر نشي راغلی دا اولنې سټپ دی پن ټیسټینګ اولنې سټپ دی او exam چې هم د CA چې دا ورکې نو غواړي Reconnaissance په واره کې ډېر کوېشن ورکوي نو you need to know oops how is manga SSH دغه وکړو مونږه so the SSH port 22 چې کوم دی SSH باندې مونږه port scan وو او یې چلو شو totally 100% packet زموږ سره چې کوم دی هغه لاس شو زموږ سره ترانه نو یعنی packet زموږ سره لاس شو دا ولې چې دا SSH پورټ چې کوم دی دا فایروال کې بلاک دی دنه مونږه بند کړی دی کله اوس مونږه بهر انلاک کو نو مطلب دا چې دا به قشنتي پیکیج به مونږ بیا راکې څنګه چې نور دی پاکټ ریسیو او پاکټ ټرانسمیټ یا دې پته دا ولګي چې فایروال کار کوي او 422 SSH چې کوم دی نو هغه بند دی نو پاکټ نه ورته پاکټ مونږه ټرانسمیټ کو مونږه د پاکټ سند کو 0 packet مونږ ریسیو کړو دغه د مونږه packet 1
سند کوله پاسه چې شو یاره ایده او پاکټ 1 منګه ریسیو کو 0 لاش مطلب دا چې هغه سکسسفل نو سپیس کار منګه وکړو واپس موږ بل ترا شو بیا او موږ بل ترې چې hping 3 to 29 80 40 RC1 yes مستاز په دې غوړې په زموږ سره رزلټ اوپن پورټ چې کوم دی 53 دی او په زموږ سره H I mean 80 دی میجارټی نن سبا ارګنایزیشن چې کوم دی نو غوړې هغه د چل کوي چې هغه پورټونه چې کوم دی دا کلوز کوي دا ټول پورټونه کلوز کوي ګوره ګډ سکیورټي هغه ته لکېږي چې ته هغه پورټ کولاوي چې هغه ضرورت وته هغه پورټ په نه کولاوي هر یو پورټ په نه کولاوي هغه is not a good practice په شوي ځکه دا بیا ډېر غټ نقصان رسي نو دا قشن دی د hping په ترو باندې هم کله چې و یار ما ټول پورټونه بند کړی دي انسان د غلطي کیږي کله فایروال چې یو غلطي وشي ټول پورټونه په کولاو شي نو هغه دا چې کله کته خو باقاعده دا hping ورولې او دا کمین ورولې hp3 -s-9 او هغه پورټونه نمبر ولور کې هغه پورټونه رینج ورکړي 29 د 80 پورې کنه څومره پورټو صاحب پورټونه هغه تو کته شي ودیګه ټول بتادل دراولې چې ټول پورټ چې کم دی هغه کولاو دیګه بندي نو اوس بده کې دوانو کې د 29 والا 29 د 80 پورې زموږ سره چې کمپیوټر دي 80 کولاو دی او 53 کولاو دی نو ټول چې کم دی هغه بندي زموږ سره ګورئ not responding ports پوه شو دا زموږ سره بندي نه زموږ سره سکیور دي او دا دوانه چې کم دي زموږ سره دا سکیور نه دي اوس د دې په ترو باندې مطلب دا چې انټروډر چې کم دی خو باقاعده پیکټس را نکول شي ارګنایزیشن ته په دې په ترو باندې ډېر لګه کیږي په دې پورټس اٹیک باندې کیږي پورټونه اکثر کلوز کیږي هغه په ترو باندې مو ټریفیک جنریټ کیږي ستاسو نشم ملای نو اټس ویری امپورټنت دا مطلب دی چې یو خو آی پی اډرس شو کنه آی پی اډرس د کور اډرس شو خو زموږ سره کور دی بکور کې دنیا شي وینډوز دی کړکې دي کنه په thousands وینډوز ټولې بندې دي خو دوه به کولاوي نه دا څه مطلب چې دوه کولاوي دی غل خو نه وته شي دا قشن دي دا پورټونه موټونه چې کم دي بای دا ټول سکیور ساتي ادا ریکانسنس د لپاره هم کوي چې هغه وګور چې کم پورټ کولاو دی ادا غیر لپاره بیا خبره غیر ډیزیګنیټډ هغه چې کم دی دا سوتو یا ارګنایز اٹیک چې کم دی هغه په پورټس باندې ورول یو نتورک چې کم دی نه هغه خراب کیوري نو دا قشن دي دا زموږ سره hping زه امید کوم چې دا تاسو په دې باندې پوه شئ السلام علیکم